السلام علیکم ګرانو کتونکو، امید ده تاسو به خیر. دا ټیم زه موجود یم په کوز دیر میدان مرخنۍ کې، را سره حنیف ده او اشفاق بای ده. تاسو به زما تیر د دینه تیر مینی ولایت کتلی راغلی دلته، نو اشفاق بای دې ځای ته راوستو ټول چیناران دي او د دې ځای نه د ډرون شاټ اخلو. نو ما ورته وویل چې یاره دلته خو زموږ یو ډرون کې دونه سینسوري نشته او یو ریسک دی اخلو بې دغه شان په دې چینارانو کې به دغه ځای نه ډرون نه ولو مخکې. او د چا خبره ما ځان له دا پیلینګ وم چې زه چرته داسې چیناران وګورم چې په هغه کې ویډیو جوړه کړم، او پس ټایم زما دی چې دغه شان چیناران ما ته میلاو شي، نو په خپله هم خوشحاله یم. او دا علاقه هم نوره ډېره ښایسته ده، چینارانو نه به ښایسته ویډیو وکړو. اشفاق بای څه وایې؟ ډېره مننه وهاب بای، ستاسو د راتګ هرکلی درته وایو، ستړی مشي درته وایو. یقینا ډېر ښکلی ځای دی او ډېر ریسکي کار و، او تاسو دې ریسکي ځای کې دا ریسک واغست او ډېر زبردست شاټ هم واغست. په دې مننه کوو او دلته د پراتګ هم مننه کوو. وهاب بای ماشاءالله، ټول سوات دی که دیر دی که بره دیر دی که باجوړ دی که جندول دی که میدان دی، هر ځای به تاسو ته د وهاب بای په پیج باندې د دې ښکلا میلاویږي. نو ضرور د وهاب بای پیج ګورئ او اپریشیټ کوئ داسې کار. هغه په څه خو دې ها نو د دې ځای ډرون شاټ اخلو. ان شاء الله بیا کوشش کوو چې په میدان کې نور ځای هم وګورو، نو تر پای را سره پاتې شو. ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون انما يؤخرهم ليوم تشخص فيه الأبصار مهطعين مقنعي رؤوسهم لا يرتد إليهم طرفهم وأفئدتهم هواء يوم يأتيهم العذاب فيقول الذين ظلموا ربنا أخرنا إلى أجل دعوتك ونتبع الرسل أولم تكونوا أقسمتم